Assalamualaikum dear friends उम्मीद ده چې تاسو بخیر dear friends د آنلاین earning سره related نن په یو بل ویډیو کې تاسو سره مخاطب یم چې دی ویډیو کې به تاسو ډیر آسان پروسس یاد کړئ ډیر آسان میتھډز به تاسو یاد کړئ چې تاسو آنلاین earning څنګه کولای شئ او په کم میتھډ سره کولای شئ ډیر یو آسان آنلاین earning اپلیکیشن دی چې هغه پاکستانی اپ دی او دا غینه تاسو ډیر ایزی وډرا کولای شئ خو ډیر فرندز کله غینه مخکې تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ نو دلته تاسو سیمپل پښتو ارننګ ټیپس ټایپ کړئ او دا چینل چې کوم دی دا سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور دباو کړئ چې تاسو ته نیو ویډیوز ملاویږي په دې کې تاسو انفارمیټیو ویډیو او ډیر داسي ارننګ والا ویډیو تاسو چیک آوټ کولای شئ ډیر فرندز بدی کې زموږ سره د یو اپلیکیشن دی چې هغه ته ډیلی کیش وای ډیلی کیش اپلیکیشن کې به مونږه اکاونټ کریټ کوو په هغه کې به دلته مونږ خپل ایمیل آی ډي ورکو په دې کې به مونږ دلته پاسورډ منشن کو چې کله مونږ پاسورډ منشن کو نو بیا به ساين ان باندې کلیک کو چې کله په ساين ان باندې کلیک کو نو دا زموږ سره انسټال شو ایډز براشي ایډز به تاسو کلوز کړئ چې کله ایډز کلوز کړئ نو تاسو سره به داسې یو انټرفیس شو شي ډیر فرندز په دې کې تاسو چیک آوټ کولای شئ چې دې کې زموږ سره اویلیبل دی ریوارډ پوینټس دی اپلاینر دی سټیټس کې ایډز دی کویز دی اپلاینر دی فری ټیم دی په دې کې تاسو پیډ ټیم هم سلیکټ کولای شئ دې کې ټوټل ټیمز هم سلیکټ کولای شئ او دلته تاسو کلیکټ ریوارډ هم کولای شئ که تاسو چرته 100 پوینټس والی نو تاسو اپګریډ کولای شئ او تاسو بیا 200 پوینټ په غوانی هم کلیکټ کولای شئ دا پوینټس بیا تاسو ریډیم کولای شئ دلته تاسو ته وایي چې وی ویل شو this box every time you have some points in your account کچرته سچ پوینټس تاسو اکاونټ راشي نو هغه تاسو مطلب ریډیم کولای شئ نو که تاسو دلته وګورئ ریوارډ پوینټس کې زما سره چې کوم دي 50 پوینټس دي نو اوس په دې کې کار څنګه کیږي فرست اف آل بدلته تاسو په ایډز باندې کلیک کړئ چې په ایډز باندې کلیک کړئ نو تاسو سره بدلته یو ایډ راشي ډیر فرندز چې کله تاسو دا ایډ فول واچ کړئ نو دا غینه بعد به دا ایډ بیا تاسو کلوز کړئ چې کله دا ایډ تاسو کلوز کړئ نو د دې به خپل یو چې کوم پوینټ سي هغه به تاسو ته دلته هغه پوینټس به تاسو سره کلیکټ شي او د هغې په بیس باندې به تاسو سره خپل پوینټ راشي نو دلته وایي پلیز چیک ویریفیکیشن بټن نو تاسو به دلته په سبمیټ باندې کلیک کړئ چې په سبمیټ باندې کله کلیک کړئ نو هغه به خپل براوزینګ وکړي او تاسو سره چې کوم پوینټس دي نو تاسو به هغې ته 5-6 منټس سیکنډز ویټ وکړئ چې کله تاسو هغې ته ویټ وکړئ نو هغې نه بعد به تاسو ویریفیکیشن وشي بیا به تاسو په سبمیټ باندې کلیک کړئ چې کله تاسو په سبمیټ باندې کلیک کړئ نو د هغې نه بعد به تاسو د پوینټس ویریفیکیشن وشي او هغه پوینټس چې کوم دي هغه تاسو دلته وایي چې یور ایډ ویوډ سکسیسفولي اینډ 50 پوینټس هیو بین ایډډ ټو یور اکاونټ نو موږ بیا په هوم بټن باندې کلیک کوو چې کله موږ په هوم بټن باندې کلیک کوو نو دا به موږ ډیشبورډ ته لاړ شو چې ډیشبورډ ته لاړ شو نو تاسو دلته کتلی شئ چې ریوارډ پوینټس چې کوم دي هغه زموږ سره 150 کلیکټ شو آلریډي نیکسٹ آپشن چې کوم دی دوستانو هغه زموږ سره دی کویز چې کوم دی نو په دې کویز باندې به موږ کلیک کوو چې کله موږ په کویز باندې کلیک کوو نو په کویز کې به موږ ته مختلف ټیسټ راکوي اوس دلته آسان کویز دی موږ ته وایي چې 12+18 دا څو شو نو 12+18 دا څو شو دا به تاسو پلس کوئ او د هغې نه بعد به د صحیح انسر ورکوئ نو هغه به تاسو سبمیټ کوئ د هغې سره به تاسو پوینټس راشي ډیر فرندز دلته چې کله 12+18 کو دا زموږ سره راله 30 پوینټس 30 زموږ سره د انسر راغی دا به موږ سبمیټ باندې کلیک کوو چې کله په سبمیټ کلیک کوو نو که فرض که زموږ انسر چې و هغه ټیکو نو هغه به تاسو ته بل کوېسچن درکړي نو دا اوس ګورئ دا زموږ سره د انسر 28 راځي 28 باندې موږ کلیک کوو بیا به سبمیټ بټن باندې کلیک کوو چې سبمیټ باندې کلیک کوو بل به راشي 14+18 رالو نو دا به شي 32 شو دا دلته به موږ 32 سبمیټ کوو دا موږ سبمیټ کوو دا زموږ سره مختلف ټیسټ رااله اوس بیرته موږ په هوم بټن باندې کلیک کوو دلته اوس دا انسر موږ غلط ورکو نو موږ په هوم بټن باندې کلیک کوو چې زموږ سره په هوم بټن کې زموږ سره څه شی رااله زموږ سره کم پوینټس دي هغه زموږ سره ایډ شو زموږ سره ایډز چې کوم دی د هغې 7 پوینټس دلته زموږ سره آلریډي رااله نو تاسو کتلی شئ ډیر فرینډز دلته په ایډز کې زموږ سره 7 پوینټس آلریډي کلیکټ شو 150 پوینټس زموږ سره په ریوارډ پوینټس کې رااله او 7 د ایډز پوینټس رااله ډیر فرینډز همدغه شان تاسو اپلاینر یوز کولی شئ فری ټیمز تاسو به دې کې کریټ کولی شئ تاسو د سټیټس انپیډ هم بیلنس
ځان ته راوستی شي او د کاینس په بیس باندې تاسو د دې نه ویډرا لګولی شئ. ښه اوس مین تیم چې کوم ځای زمونږ مین پوینټ چې دی نو هغه ویډرا دی. نو دلته موږ به دې 3 ډاټس باندې کلیک کوو. چې کله موږ به دې باندې کلیک کوو نو دلته تاسو ته ډفرنټ نوټیفیکیشن ښیي. تاسو ته وایي چې لیګل سرټیفیکیټ د پاکستان نه دې ته میلاو شوی دی او په دې کې تاسو خپل ټیمز کویز ایډز وغیره کولی شئ. سیټینګز هم تاسو د دې ځای نه کولی شئ. لاګ آوټ هم لګولی شئ. موږ به فرسټ اف آل په ویډرا باندې کلیک کوو چې د دې ویډرا څنګه کیږي زموږ سره. چې کله موږ په ویډرا باندې کلیک کوو نو ویډرا به موږ له یو ډیشبورډ راشي داسې یو ډیشبورډ به موږ ته راشي. نو دلته به تاسو خپل اماونټس ولیکئ. دلته به سلیکټ ون ایزیپیسا جیس کیش. د ټول نه پکې بیسټ پوینټ دا دی چې په دې کې د پیپال ضرورت نشته، په دې کې د پیونیر ضرورت نشته، په دې کې د بل داسې د فیوسټ پروسس نشته. مطلب ډېر ایزی انټرفیس یې درکلی. تاسو جیس کیش یا ایزیپیسا ایزیلی سلیکټ کولی شئ. دلته به خپل اکاونټ نمبر مینشن کړئ چې کوم ستاسو اکاونټ نمبر دی او کوم باندې تاسو ایزیپیسا یا جیس کیش دی. دلته به تاسو ریسیور نیم مطلب ستاسو اکاونټ په کوم نوم باندې دی هغه نوم به دلته مینشن کړئ او بیا به تاسو په سبمیټ بټن باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته به ویډرا راشي. دلته تاسو ته کلیر مینشن کړي دی چې انټر اماونټ اکاونټ نمبر ان ادر ډیټیل بلیو ټو کنټینیو دلته تاسو خپل صحیح انفارمیشن پوټ کړئ او د هغې په بیس باندې تاسو ویډرا لګولی شئ. نو ډیر فرینډز څنګه ولګېده تاسو ته دا ویډیو که پرس که تاسو ته ښه لګېدلي پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ مخکې د انلاین ارنینګ او د انفارمیټیو ویډیو دپاره. تھینک یو سو مچ فار واچینګ. الله حافظ.